د سر واکمن په سپیشلی نامه قدرمن لیدونکو سلام وخت مو بخیر د سولې په خبرونه ته خرغلاست په دغه خبرونه کې د وخت د طالبانو د رسیدو ترڅنګ د دوی د نړیوال ټولنې لخوا د دوی د مشروعیت مسأله او په دې ورسوي کې د پاکستان هڅې ترڅو طالبان د نړیوال ټولنې لخوا په رسمیت وپیژندل شي بس او خبرې اترې کوو د پاکستان صدر اعظم عمران خان د افغانستان وضعیت اندېښنه ښکاره کړه پاکستان صدر اعظم عمران خان له سی ان ان ټلویزیون سره امریکا کې ویلي چې طالبان پر ټول افغانستان واکمن دي که چیرته دوی ټول شموله حکومت جوړ نکړي وضعیت به ګډوډ شي هغه ویلي په افغانستان کې له څلوېښتو کلونو وروسته سوله راغلي که افغانستان پر دویمه لار لاړ شي یو لوی بشري ناورین به رامنځته شي نوموړي ویلي چې طالبانو ته پکار ده چې یو داسې حکومت جوړ کړي چې ټول شموله اوسي او ټولې ډلې پکې شامل اوسي عمران خان سی ان ان ټلویزیون ته وویل چې د پاکستان استخباراتي اداره اټکل کوو چې له افغانستانه به د امریکایي پوځونو تر وتلو وروسته هلته کورنۍ جګړه را پیل شي خو داسې ونه شو نو اوس باید طالبانو ته وخت ورکړل شي چې یو قانوني حکومت رامنځته کړي او خپلې ژمنې هم عملي کړي په ټوله کې دوی د نړیوالې ټولنې په تعامل باندې ټینګار کړی دی بحث کوم تم کېږم په همدې موضوع باندې ما سره میلمانه دی میر عنایت الله آشفته د سیاسي چارو تحلیلګر او لیکونکی له المان څخه حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو تحلیلګر له لندن څخه او همدارنګه زاکر جلالی د نړیوالو اړیکو کارپوه له ترکیې څخه د ویډیو کانفرنس له لارې ما سره وصل دي خو تر هر څه مخکې پام وکړئ چمتو کړئ ریپورت وروسته له دې چې طالبانو افغانستان کې خپل سرپرست حکومت اعلان کړ د امریکا په ګډون د نړۍ یو شمېر هیوادونو د ټول ګډونه حکومت د جوړېدو غوښتنه وکړه او تر اوسه د نړۍ هیڅ هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی په دې منځ کې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان له سی این این سره په مرکه کې ویلي چې نړۍ دې له طالبانو سره تعامل وکړي او دوی ته د اجازه ورکړي چې خپلې ژمنې عملي کړي عمران خان وایي چې د افغانستان په راتلونکي حکومت کې باید ټول قومونه او ښځې ځان وویني No puppet government in Afghanistan. افغانستان کې هیڅ لاس پوڅی حکومت د افغان وګړو لپاره د منلو نه دی له همدې کبله د دې پر ځای چې دلته کینو او فکر وکړو چې کولای شو دوی کنټرول کړو باید دوی وهڅوو ځکه افغانستان او د اوسنۍ دولت له رایه ښکاري چې له نړیوالو مرستو پرته نشي کولای یو خلوري ته وخوځېږي د پاکستان لومړي وزیر په دې مرکه کې ټینګار کړی چې طالبانو اوس ټول افغانستان نیولی او که وکولی شي یو ټول ګډونه حکومت جوړ کړي او ټول سیاسي اړخونه سره راټول کړي افغانستان به تر څلوېښتو کلونو وروسته سولې ته لاسرسی پیدا کړي که نه له دې پرته به افغانستان کې انساني ناورین رامنځته شي موږ کولی شو هیله من پاتې شو او دعا وکړو چې افغانستان کې تر څلوېښتو کلونو وروسته د طالبانو په حضور کې سوله حاکمه شي هغه څه چې طالبانو ویلي دي هغه د یوه ټول ګډونه حکومت رامنځته کول دي دوی د خپلو اصولو پر اساس د ښځو حقونو ته درناوی کوي دوی د بشر حقونه هم غواړي او تر دې دمه یې عمومي بښنه هم اعلان کړې ده عمران خان ویلی دی چې طالبان افغانستان کې د انساني ناورین د مخنیوي لپاره د نړیوالو مرستو د جلب په لټه کې دي او د هغه په وینا نړیواله ټولنه باید له همدې مرستو څخه په ګټې اخیستو طالبان سم لوري ته وخوځوي بیا هم ښه راغلاست پروګرام پیلوم له ښاغلی عنایت الله آشفته سره سر کې ټولو میلمنو ته ښه راغلاست وایم آشفته صاحب تاسو ته خپل سلامونه وړاندې کوم خپرونه تاسو سره پیلوم په دې وروستیو کې واک ته د طالبانو تر رسېدو وروسته البته د پاکستان هڅې پیل کړي دي چې طالبان ډېر ژر مشروعیت ترلاسه کړي بیا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی قریشي هم په دې تړاو بېلابېلو هیوادونو ته یې سفرونه درلودل او یو شمېر سیمه ییزو هیوادونو سره یې چارواکو سره یې په دې اړه خبرې کولې او خبرې وکړلې اوس یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې نړیواله ټولنه باید له طالبانو سره تعامل ولري څه معنا ورکوي د پاکستان د لومړي وزیر دغه ډول څرګندونې ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم از شما و همکاران محترم شما بایدم تشکر میکنم و عرض احترام دارم بدون شک همسایه های افغانستان نقش خوبی و نقش کلیدی در پیروزی یا در تعویض قدرت از طالبان داشتند و معنا که طیب جبهه افغانستان و همسایگی ما ایران بوده و طی 20 سال گذشته طی
در سه سال گذشته عقب جبهه نقش بسیار تعیین کننده داشته و دنیا از مسیر از این کانال در افغانستان اهداف سیاسی خود را در تقابل با شوروی و یا در تقابل بازی کرده و ما ممنون و مدیون همسایه های خود از این ناحیه می باشیم و اما پیروزی جهاد افغانستان و یا مرحله دومش پیروزی تحریک طالب ها علیه خروج و علیه ناکامی ناتو و امریکا به خاطر آزادی و استقلال و حریت ملت افغانستان اینا ما در موازی و همگام هایی که از همسایه های خود ممنون و مشکور هستیم در مقاومت علیه اشغالگران خارجی همزمان این اساسیت و این نکته هم باید ملت افغانستان و تحریک طالب ها و همسایه های محترم افغانستان هم باید درک کرده باشند که ملت افغانستان به خاطر آزادی و حریت و استقلال خود علیه دو ابرقدرت دنیا جنگیدند. اگر جناب قریشی و یا آقای عمران خان لابی می کنند کشورهای دنیا برای آنور سفرهای به نیابت از تحریک طالب ها می کنند به هیچ عنوان برای افراد و وطن دوستان آزادی خواه و مبارزان ملی و تحریک طالبان قابل قبول نیست و این معنا که حد و حدود خود باید بشناسه همسایه های ما ضرورت به تلاش های نیابتی و تقابل با جنگ های نیابتی با رقبای خود نباید در افغانستان داشته باشند و تحریک طالب ها پس از سپری کردن زندان گوانتانامو زندان پلچکی و توهین و تحقیر و هزاران هزار اهانت امروز این اساسیت را باید درک بکنن و درک کردن بدون شک و اما از نظر من کمی کنکار هستم دوستای زیادی دارم در سنگر جهاد و طالب و طالبان که نشناسن مرا من حیث یک افغان و یک مسلمان و یک متحد به خاک و ملت و هیچ ستمگری اشغالگری تندر ندادیم و در حد امکان مبارزات خود از موضوع و سنگر ملی ادامه دادیم یعنی به هیچ عنوان طالب به طالب پلاو نیستم اما اونها میشناسن و میفهمن که از سالهای دور ما در یک موضوع مستقل ملی قرار داشتیم وزارت خارجه افغانستان جناب متقی صاحب و همکار دیگرشان آقای سرگزی مکلفیت دارن هرچی زودتر و هرچی عاجلتر خط مش دولت تحریک طالب ها را واضح و رک و راست روشن بیان بکنن و از یک موضوع مشخص ملی سربلند بکنن میدونیم که مسئله تغییر قانون اساسی و یا تدبیر روی جرگه و امثالش اینا زمان بر هستند و اما مکلفیت های وزارت خارجه به خاطر به رسمیت شناختن تحریک طالب ها بسیار ضرور است و اینا کم وقت تلف می کنند و وقت از دست می دهند در سیاست کاملا قابل فهم است که اپوزیسیون باید وجود داشته باشد در دنیای غرب و در دنیای شرق سیاست بدون اپوزیسیون ناممکن است اتحادیه اروپا یکی از دوستان خوب افغانستان بوده تا 20 سال گذشته و امریکا منعیسی قدرته که با انگلیس توان ازیر داشتن که 47 کشور دیگیر در افغانستان بکشنن و یک اطلاف نظامی رو به وجود بیارن و در نهایتش پس از 20 سال شعاربازی و میلیاردها میلیارد غرق کردن دلار در جیب افراد شر و فساد و چپاولگر و غارتگر و غاصب و ناقض حقوق بشر بالاخره او کسانی را که به قدرت رسانیده بودند بسیار ذلت بارانه از قدرت پایین انداخت و نهایت تقیل نامه است پایین انداخت چند و در کنار از اون ملت افغانستان را توهین کردن تحقیر کردن میدان هوایی افغانستان و منوترهای ملکی و تاوار ملکی را شکستاندن واقعا قابل تاسف است برای بزرگی از لای متحده امریکا و برای بزرگی اتحادیه اروپا فهم نبودن یک لازم میخواییم بگیم که حال اونها میخواییم که از اپوزیسیونشان هم استفاده بکنن آرزو دارم که در یکی طالب های این نکتر دست باشن و دیر نجوندن سوالات بعدی مننه که و شفته سب بیرته تاثره گرزم جانب در سب
څه معنا ورکوي د پاکستان د لومړي وزیر دا ډول څرګندونې په دغه وخت کې چې طالبان تر اوسه پورې د نړیوالې ټولنې لخوا په رسمیت نه دي پیژندل شوي، نړیواله ټولنه هم وایي چې موږ د طالبانو د په رسمیت پیژندلو ته هیڅ نوه بیړه نه لرو. لابیګری په څه مفهوم؟ لوی او بخونکي خدای په نامه تاسو ته، استاسو محترم و میلمنو ته، همداشان درنو لیدونکو ته سلامونه او درناوی. یوه خبره خو ډیره څرګنده ده چې د ښاغلي عمران خان فهم او نالج د سیمې په اړه باندې ډیر محدود ده، ځکه چې ده د حقاني شبکه یو قوم اوباله په افغانستان کې، په داسې حال کې چې هغه حقاني تخلص اکثره دوی د حقاني مدرسې پر بنسټ باندې ځان ته غوره کوي، او حقاني یوه گروه یا یوه ډله ده، نه دا چې هغه په افغانستان کې یوه قبیله یا قوم وي. د دې نه څرګندېږي چې عمران خان د سیمې په اړه باندې ډېر محدود معلومات لري، ولې څنګه چې محترم شفته صاحب وویلې، زه د دې خبرې تاییدوم، یعنی کاسه باید له آش نه ډېره داغ نه وي. په دې معنا چې پرېږدی چې افغان چارواکي خپله خپل امور تنظیم کړی، ولې یوه خبره بیا سمه خبره ده. هغه په دې معنا چې د قضایاو د حل دپاره دوه نظریې او میتودونه موجود دي، یو دا چې په انقلابي او نظامي بڼه تاسو یوه مسله حل کوئ، او بله دا ده چې په تدریجي شکل سره تاسو په مثلا متانیز ډول یو مسلې ته رسیدګي کوئ. نړۍ ته په کار ده چې د افغانستان سره تعامل ولري، او څنګه چې دوی ویلي چې دا په عمل کې یو حکومت ده، یو دولت ده، نو بنام دوی باید هغه عملي برخه د کارونو پیل کړي، او په ځنډ کې د افغان ولس ته تاوان او ضرر رسیږي. دغه برخه د خبرې دا که د سړي مخالف هم وکړي نو دا مثبته خبره ده، خو لیکن نیابتي څرګندونې دا بیا د افغانستان د خلکو حساسیتونه راپاروي. نو پر دې بنسټ ویلی سو چې نړۍ باید کوشش وکړي چې مستقیما مخامخ افغان چارواکو سره خپل مسائل د مشورې، مفاهمې او ډیپلوماسۍ له طریقه مطرح کړي، او کوشش دې وکړي چې خپلې مرستې ډېر ژر پیل کړي، ځکه چې په افغانستان کې یو ناورین د فقر او د لوږې په لاره ده، او یا حتی پیل شوی ده. داخلي په معنا ده؟ بلی. پس نشو ویلی چې وخت پاکستان د افغانستان د مخصوصا د طالبانو د مشروعیت مسله له نړیوالې ټولنې څخه غواړي، دا د مداخلې په معنا نه ده؟ دا یو ډول، یعنی په ډیپلوماسۍ د ظرافت له نقطې نظره دا خبره خپل افغانانو پورې اړه لري، ولې که څوک د افغانانو تایید کوي او مخالفت یې هم درست نه ده. یعنی په دې معنا مننه د عمران خان نه چې دی دا تایید کوي، ولیکن د لابیګرین د لابینګ هغه وظیفه یا موږ ته د کمپاین وظیفه دی په غاړه نه لري. دقیقا مننه کوم له تاسو نه جانبدار صاحب، بیرته در سره ګرځم. جلالی صاحب، تاسو هم خپل سلامونه وړاندې کوم. همدغه پوښتنه له تاسو څخه مطرح کوم، پاکستان ته په کار ده چې په دغه وخت کې سربیره پر دې چې دلته په کور دننه د افغانستان خلک د پاکستان پر وړاندې ډیر حساس دي، لابیګری په څه مفهوم باندې ده؟ سلام تاسو د بحث درنو ګرنوالو او ټول ریدونکو ته، زه په دې باور یم چې افغانستان چې کوم تحول اوس راغلی، نه یوازې افغانستان بلکې سیمه، د دې تحول په نتیجه کې یو نوی سیاسي فصل ته، نو مراوداتو ته داخليږي، او دې نوی فصل کې ډېر هیوادونه شاید خپل سرنوشت افغانستان سره نږدې وبولي. شاید دغه نوی فصل زما په باور د سیمې هیوادونو ته هم فرصتونه لري، هم شاید اندېښنې. که په مشخص ډول د پاکستان یا د سیمې د نورو ځواکمنو هیوادونو په اړه خبره وکړو، څو ټکي دي چې نوی فصل کې دغو هیوادونو ته هم اندېښنې لري او هم فرصت لري. د امریکا د حضور پای په افغانستان کې نه یوازې پاکستان ته بلکې د سیمې هیوادونو ته داسې اقدام ده چې د هرکلی وړ دی، او دوی له دې ناحیې څخه احساسوي چې
د دوی یو حریف یو سیال ځواک دلته پوځي حضور درلود او نور هغه دښنه د دوی پر پاتې چې په مشخص ډول د پاکستان لپاره په تیر افغان حکومت کې هند ډېر برلاسه او چې له دې وروسته موږ پوهیږو چې په افغانستان کې هند حتی ډیپلوماتیک حضور نه لري په دې اساس پاکستان لپاره دا یو بل فرصت دی او دې وضعیت خار کلی کوي چې هند نور نتوانیږي چې په افغانستان کې ډیپلوماتیک حضور یا لیوالتیا نه لري چې خپل ډیپلوماتیک حضور یا سفارت ته ادامه ورکړي بل نقطه چې پاکستان لپاره اندېښنې وړ وي هغه په افغانستان کې یا په مشرقي سیمو کې د تحریک طالبان د غړو حضور دی او په دې وروستیو کې د پاکستان پاوز لوی درستی د لوړې کچې ناست سره بلله او دا اندېښنې مطرح کړي چې په افغانستان کې د نوي بدلون په نتیجه کې په قبایلي سیمو کې په ایجنسیو کې د دوی په سرتیرو باندې بریدونه زیات شوي دي چې عمدتاً دوی ګوته تحریک طالبان پاکستان ته نیسي بله مسله د مهاجرینو مسله ده چې افغانستان کې اوس یو پیژندل شوی دولت یو باثباته دولت یو داسې دولت چې هغه دا وړتیا ولري چې خپلو خلکو ته خدمات وړاندې کړي فرصتونه ایجاد کړي هغه د مهاجرینو د یو بل موج مخه نیولی شي ولکه وضعیت معکوس وي طبیعي ده چې مهاجرین به په سیمه کې خپریږي او پاکستان ځان د هغه وضعیت یو داسې هیواد بولي چې شاید فشار پرې ډېر وارد شي او بله مسله چې زه فکر کوم په هغه کې داخل دی او خصوصا په هغه کې چین ډېر مهم رول لري چې د پاکستان یو له ډېرو مهمو ستراتیژیکو پارتنرانو څخه دی هغه په راتلونکي باثبات افغانستان کې په سیمه کې ترانزیت دی یا د سیمې اقتصادي نخلون چې په هغه کې افغانستان د خپل موقعیت له مخې ډېر مهم رول لوبولی شي او دا هغه څه دی چې د چین لپاره په دې کې ډېره لیوالتیا موجوده ده طبیعي ده چې پاکستان هم د چین د سپیک پروژې برخه دی که پاکستان حتی لیوالتیا هم نه لري چین فشار یا د چین اثر ډېر کارنده تمامېدلی شي چې پاکستان هم په دې برخه کې همکاري او ثبات ته اړ باسي په دې اساس کا جنبندي وکړو زه فکر کوم دغه ټول ټکو ته په پام سره هم پاکستان او هم د سیمې نږدې هیوادونه چې هغه د افغانستان له ثبات څخه ځانونه ګټمن بولي او د افغانستان له بې ثباتۍ څخه ځانونه متضرر بولي په دې اساس دا هیوادونه لاس په کار دي او پاکستان هم هڅه کوي چې راتلونکي افغان دولت سره رسمي اړیکې ولري ډیپلوماتیک حضور ولري نه یوازې پاکستان بلکې نړۍ هم دغه دولت په رسمیت پیژني جلالی صاحب تاسو ویلئ چې پاکستان اندېښنه لري چې په افغانستان کې بې ثباتي به د دوی په زیان تمام شي په تیرو شلو کلونو کې پاکستان د افغانستان په جګړه کې دخیل بلل شوی حتی تاسو د امریکا کانګرس وکتل چې اوس هم ویل چې یو نارامونکی هیواد د امریکا لپاره پاکستان و نو څه فکر کوئ په دغه شته دغه تیرو ته په کتو سره اوس هم پاکستان په رښتینی ډول د افغانستان تر څنګ پاتې کیدی شي دغه لابیګری و یعنی د پردې تر شا که په واضح ډول وایي نورې مسئلې به نه اوسي ما تاسو سمخ کې ولې چې موږ یو نوی سیاسي فصل ته داخل شوی یو تیر دوه لسیزو کې خپل اندېښنې وي خپل فرصتونه ول او خپل روایتونه او تبلیغات او نریټیو وو چې هغه حاکم وو څو کلونو کې په خوانی افغان حکومت هڅه دا و چې د وخت مقاومت په بشپړ ډول د پاکستان زیږنده وبولي او لدې لارې دغه مقاومت ولسی او ملی او دینی مشروعیت تر سوال لاندې راوړي په دې اساس تبلیغات دا کېدل چې هر څه د پاکستان په لاس کې دي د دې څوک انکار نشي کولای تیر کې یو مقاومت طبعا د قبایلي سیمو استفاده کوله حضور درلود هغه د یو بکیارد رول لوبا ورته او هغه هم په لدې زاویې چې ما تاسو ته مخکې وویل چې د پخواني افغان رژیم او د پاکستان یا پخواني وضعیت چې په افغانستان کې حاکم و په هغه کې پاکستان خپلې ګټې نه لیدلې او ځان یې پکې متضرر احساساوه د امریکا پوځي حضور د هند برلاسه رو د تحریک طالبان پاکستان حضور چې پاکستان هم د تنور لگاوه بس ویلای شو چې د طالبانو حاکمیت د پاکستان په ګټه باندې تمامیدای شي او دوی په ګټه ده ما تاسو مخ کې ویل چې هم اندېښنېسته او هم پاکستان لپاره فرصتونه سته ولی په لوی سره کوایم کا د طالبانو تر ولکې لاندې افغانستان وتوانیږي چې ثبات راوړي امنیت راوړي اقتصادي فرصتونه ایجاد کړي دا نه یوازې چې د پاکستان په ګټه ده بلکې په لوی کې د ټولو سیمې په ګټه ده مننه کوم لتاس نه جلالی صاحب پات شې مونږ سره د خبرونې تر پای پورې اوس هم زما شفته صاحب تاسو شفته صاحب فکر کوي نړیواله ټولنه ولی آماده نه ده د دې ته چې تعامل ولري له طالبانو سره لکه څنګه چې اروپایی ټولنه هم ویلي چې موږ
مجبور یو چې له طالبانو سره خبري اترې وکړو. یعنی په دې کلمه باندې چې وایي موږ بل لار نه لرو د خبرو اترو بغیر، دا خپل د دوی مجبوریت خي. ولې له طالبانو سره تعامل ته نړیوال ټولنه آماده نه ده؟ ډیرکټر، ما په نظر د اروپا د سیاسي د لحاظ نه خپل استقلال او تمامیت پر صدا او خپل توانمندي د امریکا د مالروي پر ارتبا لاسه ورکړی دی. ایمانو کې پنچیز رکې اتحادی اروپا تای 20 سال گذشته در پای خدمات خود در چوکات ناتو انجام داد، این مصاحبه ها و تبصره های سیاسی را در اروپا و در داخل آلمان آدم میشنوه، انتقاد بسیار شدیدی از احزاب سیاسی داخل ائتلاف دولت آلمان و یکی 70 روز بعد انتخابات مجدد از صدارت آلمان مطلب است. اینها خود بازنده میافند و در مجموع اروپا بازنده سیاست است در افغانستان و این مقدار پول و زحمت و تلاش و ریختن خون سربازای از اینان نتیجهش صادقانه بخواهیم بگوییم که از دید اروپایی ها صفر است. صفر. آن جاده ساخته شده، چهار تا تعمیر ساخته شده، چهار تا نهاد اونجا ایجاد شده، بلی شده و منکرش هم آدم بسیار متعصب و منفی باف است. اما آن چیزی را که اتحادی اروپا و تلاش را که کرده بودن برای نهادسازی و دولتسازی و ملت سازی و امثال اون که امریکا کاملا از او انکار کرد و گفت که ما فقط برای از بین بردن اسامه آمده بودیم و از بین بردن القاعده، که در او هم اعتراف میکنند که فعلا وجود داره و دو سال بعد هم دوباره قدرت را میگیره. این نشان میده که امریکا باخته کلا در سیاست و اروپا که دنبال روی امریکا را کرده اینا هم ناراض هستن. حال میخواییم بگیم که شما که طالب ها چی مکلفیت دارن؟ ملت افغانستان که منعیس مواد سوخت در اینجا بکار برده شده، نسل جوان، مطبعات، جنالست ها، خود شما خواهر بسیار محترم و فعال و همه جنالست های عزیز، تمام نهادهای مدنی آرزو دارم که در هیچ کشور بیگانه یک کشور دیگیر خاص به رضای خدا آباد نکرده بود و نمیکن. به این معنا میخوایم یک بار دیگه تکرار بکنم که ملت افغانستان یاد نگرفت از تاریخ که اتحاد شوروی کبیر برای چی آمده بود و ناتو مهربان و بزرگتر از دایه مادر چرا برای ملت افغانستان و مجاهدین کمک کرد تا اتحاد شوروی از هم بپاشه و از صحنه دور بره. آمدن ناتو با 49 کشور، کمک های کشورهای مقابل ناتو و رقیب امریکا چطور اینقدر پول و امکانات را مساعد کردن که به ریختن خون هزارها هزار افغان که در رأسش فقط تحریک طالب ها بوده و هیچ کسی دیگه اینه، اینها چطور آماده شدن که این کمک را بکنن تا ناتو و امریکا و شکست و سرافکنده از افغانستان. حال میخواییم بگه دیگه جلسه ایره که دیروز دایر شد و 1,200,000,000 دلار را بر افغانستان کمک میکنن، مشروط باز سوال پیدا میشه چرا مشروط؟ به خاطر از اینکه شما اینی وظایف را انجام بدید. این وظایف چی هست؟ چقدر این وظایف و این شروط به نفع ملت افغانستان است؟ حال ما نه اسیر و برده و غلام حکومت خطی پرچمی بودیم، نه اسیر و غلام برده حکومت مجاهدین و نه از طالبها و نه از 20 سال دولت وارد شده یا صادر شده بن و نه اسیر. د شروط په خودلو کې خاله آشفته د نړیوالې ټولنې او اروپایي اتحادیې ګټې په څه کې دي چې مرستې له افغانستان سره کوو اما په دغه شرط؟ شرط از این منافع از اینا اول میخوایم بگیم که اینها آرزو دارن که یک کتلی بزرگ از جوانها و تحصیلکرده های افغان را بیرون بکشن. این سرمایه از این مملکت وجدانن میخواییم بگویم که ما خجالت میکشم و قلبا رنج بردیم تا اینکه از ستم دموکراتیک خلق
ما را موادار ساخت و پس از زندان مجبور شدیم کشور را ترک کنیم. امروز کسانی مشارکت ملی میخواهند بگویم که اونو دیکتاتوری پرولتاریای دیروزشان یادشان رفته. امروز کسانی مشارکت ملی میخواهند که دیروز یادشان رفته که فقط حزب و تنظیم خودشان حاکم بوده و حاضر به هیچ تقسیمی نبودند. حال میخواهیم بگویم که تحریک طالب ها بنایس نیرویی که قدرت را غصب کردن یا گرفتن در رأس قدرت قرار دارن، تمام کابینه را از تحریک طالب ها اعلان کردن، کادرینی که مبارک کردن و خودشان عطایشان بلخایشان مبارک باشد. و اما تمام کادرهای رهبری مملکت از سطح معین منظور این است، تمام افراد متخصص و مسلکی را اگر اینا در رأس کار قرار ندن و در هر وزارت بردهای متخصصین بردهای مردمان مسلکی وجود نداشته باشد، ملا و مولایی را با تمام حرمتی که دارم و منعیس یک مسلمان و منعیس یک آدمی که از خانواده جهاد یک عمری را در کنار مجاهدین بودیم، ملا نمیتونه که دولت مداری بود. حال اگر فرد متخصص و مسلکی در کنارشان باشه، خانم ها در کنارشان باشه، شریعت و عرف و عنعنه و لباس شرعی یا به اصطلاح حجاب شرعی قابل قبول است، خانم ها و جوانای افغان با عفت ترین خانم ها بودن و صبور ترین خواهر مادر بودن، اینها بالاترین ستم را های ایلانی قبول کردن. هیچ جا تروریست خانم افغان نبودن، هیچ جا انتحاری را خانم افغان نکردن، هیچ بلسخاک را خانم افغان نفروختن، هیچ جرم و جنایت و اختطاف و چپاول را خانم افغان نکردن، نه با سواد افغان و نه خانم بی سواد افغان. حال مسلمان و تحریک طالب ها که مادر دارن، خواهر دارن و دختر دارن، حد و حدود خود هم باید درک بکنن. اسلام 1400 سال میشه که در افغانستان در خون و رگ و پوست ملت افغانستان جاری است. به هیچ عنوان با آمدن کمونیست ها افغان ها و مسلمان ها کافر نشدن، با آمدن مجاهدین اسلامشان قوی تر نشد و با آمدن تحریک طالب ها که دین ما تکمیل نمیشه. دین ما تکمیل بود، مسلمان بودیم، مسلمان هستیم، کشور مستقل داشتیم. آرزو میکنم در جامعه جهانی منعیس کشور مستقل در همسایگی خود با همسایه خود روابط نیک داشته باشیم و منعیس کشور معلل، منعیس کشوری که بالاترین منابع زیرزمینی را داریم، منعیس کشوری که ما جوانترین نسل را داریم با خود. اروپا نباید ظالمانه نسل جوان ما را زیر پایشان خار بکاره. و امروز میگه تاسو اشرف تاسو پوران دي تاسو ورته اشاره وکړه چې لشت ظرفیت څخه باید طالبان کار واخلي ترڅو دوی حکومت هم پر رسمیت وپیژندل شي او شته کادرونه هم له هیواد څخه ونه وځي. اما که چیرې برعکس وسی سربیره پر دې چې د نړیوالې ټولنې مرستې مشروطې په همدې باندې دي چې یو ټول شموله حکومت رامنځته شي، که داسې ونه شي تاسو وضعیت څه ډول ارزوئ؟ آیا په دې ډېر ژر وخت کې به د طالبانو حاکمیت د نړیوالې ټولنې لخوا پر رسمیت وپیژندل شي؟ ما پیشتر عرض کردم که در دنیا داشتن اپوزیسیون سیاسی بسیار طبیعی و معمول است. اتحادیه اروپا از دو قطع کارت خود میتونه استفاده بکنه. پاکستان هم دو قطع کارت داره در فرد خود. حتی سه قطع کارت داره. پاکستان یا اتحادیه اروپا یا امریکا میخواهند که اهداف نامشروع خود تحمیل بکنه سر تحریک طالب ها. نامشروع به این معنی که اگر اینها درست مدیریت میکردن، او گزارشات سیگار و او دزدی و رهزنی و چپاولگری و واردگری و غصب دارایی های عامه که خودشان یک لیست طویلی را داشتن که ایها میلیاردر شدن و او ناقضین حقوق بشر بودن، آن نمیخواییم که اسم ببرم زیای وقت است، و اما سیگار و کل دنیا و همه افغان ها میفهمند که دی در کل رهبری دزدی و سقطن کرد. حال اگر پاکستان و یا اتحادیه اروپا یا امریکا منظورشان از حکومت مشارکتی و حکومت وسیع البنیاد عمی باشه که چهار تا کلاه ازاره و ازبک و پشتون و تاجک دزد و رهزن چپاولگر غارتگر غاصب را در داخل از این دولت تحریک طالب ها شریک بسازن، باز عین و غین وره یک حکومت دو منزله و یک حکومت سهامی و ناکام را تجربه بکنن. بهتر است که تحریک طالب ها آخرین مقاومت را بکنن و از شیعه سنی
پشتون، تاجیک، ازبک، هزاره از متخصصین، از بشردوست وره چهره ها استفاده بکنه. هیچ غاصب را، هیچ سیاست مدار به اصطلاح مطرح کدام مطرح؟ دیره من نشفته سای کور مواده. جانب در سیبتر از هم خطر حقی مخ که دما نیسم. لنده دما تر لنده دمی روز سپیر تر اگرسو. بیام تاسو سره غلاس وایم جانب در صاحب سره پیلوم. جانب در صاحب لکه څنګه چې وړاندې شفته صاحب هم ویلې چې پاکستان غواړي نامشروع اهداف پر طالبانو باندې وټپی، د دې ترڅنګ د نړیوالې ټولنې په تعامل باندې چې له طالبانو سره یې باید ولري بحث وکړ. څه فکر کوئ نړیواله ټولنه ولې آماده نه ده چې له طالبانو سره تعامل ولري؟ دا ډیره ښه پوښتنه ده د شفته صاحب د خبرو په تایید. باید عرض کړم چې د افغانستان قضایا او خصوصا د موږ د تمدني حوزې مسایل ډیر په بیروني فکتور پورې اړوند سوي دي. تاسو پوهیږئ چې دغه نوې لوبه د امریکې او د چینانو ترمنځ پیل سوې، خصوصا دا وروستی خبر دا ده چې دوی د اوکس په نوم باندې نوی پیمان رامنځته کړ او په هغه کې به 12 اټومي اوکتله استرالیا ته ورکوي. یعنی هغه د نن پرولیفریشن د پیمان په مغایرت کې د اټومي وسلو دغه ډول خورونه او دا ټولې هڅې څه لپاره دي؟ همدا ډول د شانګهای هیوادو غونډه ده نن چې هلته هم محور د بحث افغانستان ده. دا ټول مسایل تړاو لري زمونږ په چاپېریال، زمونږ په هیواد او زمونږ په حالت پورې. یعنی دا په دې معنا نه ده چې دوی زمونږ په فکر کې دي، یا د افغانانو د نظام او د رژیم او د سیستم په فکر کې دي، یا د افغانانو د رفاه په فکر کې دي، بلکې دا موږ یو چې د دوی د نړیوال رقابت قربانیان یو. اوس هم د موږ په اړه چې څه دریځ دوی غوره کوي، دا د دوی د خپلو ګټو او د بینالمللي رقابت پر بنسټ ده، نه د افغانستان د وضعیت او د افغانستان د خلکو د کلتور او دین او د موزیګیرو پر بنسټ. نو بنان موږ که دا مسایل څېړو، باید اول دا نړیوال دریځونه مطالعه کړو. د نړیوالو دریځونو د مطالعې په نتیجه کې دې ته رسیږو چې بیا افغانستان کې څه ډول یو بهرنی سیاست ورسی چې هغه د افغانستان د ملي ګټو سره هم تطابق ولري او په زمین کې د نړیوالو سره هم په داسې یو ظریفانه ډیپلوماسۍ باندې مبتنی وي چې موږ نور د خپل هیواد په خلاف راونه پارو. او ځینې داسې خبرې دي چې هغه که افغانان هر څه وکړي د افغانانو له صلاحیت او له امکان او له اختیار بهر، لکه څه شی هغه په دې معنا چې مثلا امریکا غواړي چې هلته جګړه وي، نو افغان به څنګه د جګړې مخه ونیسي؟ ځکه چې د شعار کموالی نشته. دا اوس تاسو فکر وکوئ چې د امریکې دا وطنه په دې معنا نه ده چې دوی له سیمې نه خپل پام بیخي اړولی. همداسې چې دوی د اوکس پیمان نن رامنځته کړی ده او په ډېر ګزاف قیمت باندې د چین د مخنیوي لپاره په بحر هند کې تلاشونه کوي او د چین د معاصرې لپاره یې نوې سړه جګړه پیل کړې ده او د وسلو مسابقه یا سیالي بیا رامنځته کړې. خو همدا ډول د چین په چاپېریال کې له منطقوي منازعاتو نه هم دوی غواړي اعظمي ګټه پورته کړي. هغه په دې معنا چې دغسې یو فکري وضعیت او داسې یو مذهبي حالت چې په افغانستان کې ده، دا په آینده کې کېدلی شي په بالقوه توګه د آسیای میانه دیموکراتو هیوادو او د چین دولتي سیستم او په هغه ځای کې د مسلمانانو د حق حقوقو په ارتباط باندې یو ډول وکارول شي. یعنې په دې معنا دوی دلته د سبا لپاره سرمایه ګذاري کړې ده. پس موږ هیڅ هم نشو کولای که چیرې تاسو ویلې چې امریکا وغواړي چې په افغانستان کې جګړه ختمه نه شي، په هر شکل چې اوسي هغوی دلته جګړې ته دوام ورکوي، یا هم بیرته په د کومو لارو به دلته په افغانستان کې بیرته جګړه پیل کړي؟ آیا د داعش د حضور په اړه د دوی اندېښنه او د القاعدې د حضور په اړه ده چې په دې وروستیو کې بیا هم اندېښنه ښودلې ده چې القاعده ریښې بهر هیوادونو ته رسېدلې دي، څومره د دوی اندېښنه پر ځای ده یا نه دا یوه بهانه ده چې بیا راشي افغانستان ته او دلته بیا هم جګړه توده وساتي؟ دا یوه بهانه ده، مګر دا په دې معنا نه ده چې دوی به په نظامي لحاظ بیا افغانستان ته راځي. دوی کولی شي د خپلو استخباراتي شبکو له لارې نه او د پاکستان له راځي نه په استفاده سره، یعنی په تعصب سره بیا ووایو
چې د پاکستان د عزته ک د امریکای په جهاد کې پاتې کیږي نو جګړه به دوام کوي او ک امریکا ک پاکستانیان د امریکای د نفوذ نه ځان یو څه رالري کی استقلالیت ولري په هغه صورت کې به پاکستانیان کوشش وکړي چې د منګ د تمدنی حوزې په غوړېدنه کې خپل منافع وویني یعنی یو نوی فرهنګ او نوی کلچر ته ضرورت ده چې افغانستان مثلا د ټولو ګاونډیانو سره پرانیستي پولې ولري یو مرکزی مشترک بانک ولري یو دوه تجارتي همګرایي رامنځته شي تر دې مهاله پورې د پاکستان دریس څه ډول ارزوي ښاغلی جانبدار پاکستان خو د هغه حلقه نظامی حلقه چې ده هغه طبعا د غرب روزل سوي جنرالانو افسرانو کارمندان دي او دغه نوی پیمان هم د امریکې بریتانیا او د استرالیا چې امضا سوی ډېر د انګلو ساکسون یا انګلیسي ژبو د حاکمیت دپاره په جهان باندې مطرح ده او د پاکستان سره د دوی اړیکې ډېرې ژورې دي یعنی دا به داسې یو مشکل حالت وي چې پاکستان له دغه مقناطیسي ساحې نه ځان باسي او که دا ووځي دا بیا د افغانستان په ګټه هم ده د چین د سیمې د هېوادو د ټولې آسیا په نفع ده ولې که پاکستان پاتې شي د تیغ د خیز د تختی په توګه د غربیانو سره بیا به په دې سیمه کې جګړه وي په نورو وسایلو او اشکالو مننه کوم له تاسو نه جلالي صاحب همدغه پوښتنه له تاسو هم پوښتنه کوم څرنګه چې جانبدار صاحب ویلې چې پاکستان دریځ باید د امریکا په لور کچیرې واوسي جګړه به په افغانستان کې دوام ولري تر دغه مهاله پورې چې طالبان حاکمیت ته رسېدلي دي تاسو د پاکستان دریځ د طالبانو پر وړاندې څه ډول ارزوئ ګورې په تېرو دوو لسیزو کې یا په ځانګړي ډول د سپتمبر له پیښو وروسته چې کله امریکا له پاکستان څخه وغوښتل چې د رهګرۍ پر ضد جګړه کې د دوی تر څنګ ودرېږي او پاکستان تر څنګ ودرېد پخوانی دیکتاتور جنرال مشرف د امریکا ملاتړ وکړ دا په خپله پخوا د اړیکو په اصطلاح کې د مجبوریت کوژدنه په اصطلاح د زور دوستي وه پاکستان په ګڼو مواردو کې د ترهګرۍ پر ضد چې کومه جګړه په اصطلاح پیل شوې وه د هغې بیې پرې کړې په قبایلي سیمو کې د پاکستان پر ضد پاڅونونه وشول په خپله تحریک طالبان پاکستان د پاکستان د دغه دریځ یوه زیږنده وه د پاکستان په اردو کې په دې سړه مخالفتونه راوټوکېدل په دې اساس له امریکا سره درېدل د ترهګرۍ پر ضد په جګړه کې نه یوازې د پاکستان په مذهبي قشر کې بلکې په ټوله کې د پاکستان په سیاسینو کې دا یو متنازع مسله وه او په ځانګړي ډول عمران خان چې اوس د پاکستان لومړی وزیر دی او هغه وخت د اپوزیشن برخه وه هغه د دغې جګړې د سرسختو او په تېره د پاکستان د ملاتړ له سرسختو مخالفینو څخه وه او همیشه یې په دې برخه کې خپل غږ پورته کاوه عمران خان په دې وروستیو کې هم په دوی به له دې وروسته د امریکا د جګړې پارتنران نه دوی غواړي چې په سوله کې د امریکا ملاتړ وکړي په دې اساس په تېرو دوو لسیزو کې چې کومه جګړه امریکا پیل کړې وه او کومه لوبه چې روانه وه پاکستان چون په دې جګړه کې امریکا سره صادقانه نه و درېدلی ځکه پاکستان د ډبل ګیم او د دوګونی چلند تورونه لګېدل دا مشکلات موجود وو له دې وروسته چې هغه فصل کېږي او افغانستان کې نوی حکومت رامنځته کېږي د فکر کوم په دې د سیمې په ثبات کې ډېره لیوالتیا د منطقې د هېوادونو ده د افغانستان په ثبات کې په ځانګړي ډول چین او که د پاکستان ائتلاف یا دوستي چین او امریکا سره مقایسه کوو په مراتبو پاکستان چین سره په ډېرو مواردو کې مشترکات لري او په تاریخي لحاظ سره اوږده دوستي لري اما ښاغلی جلالي هغه څه چې جانبدار صاحب مو ویلي که چیرې پاکستان د امریکا سره ودرېږي چې تاسو ویلي که مبارزه وشي د ترهګرۍ پر وړاندې له امریکا سره ودرېږي نو دوی ښاغلی جانبدار ویلي چې جګړه به په افغانستان کې ختم نه شي که چیرې پاکستان له امریکا سره ودرېږي زه فکر نه کوم چې امریکا ستراتیژیک شریک ووسی او لکه څنګه چې په ټول اسیزو کې رول ولوبا دې ورسته هم هغه رول ولوبای همدار زه فکر نه کوم چې امریکا دې هم په اچا په سیمه کې د پوزي حضور دې مانورو پتیا ولري انټونی بلینکن په واځي ډول سناته وویل چې دوی لدی ورسته په افغانستان کې دوی د حضور وسیله ډیپلوماسي وي دوی به ډیپلوماسي حضور غواړي دوی به انکشافي حضور غواړي دوی به د اقتصاد برخه کې راتلونکي افغان حکومت سره نږدې اړیکې غواړي زه فکر کوم جګړه
امریکا واز مویله او هم په سیمه کې چې کوم هوادونه د امریکا سره ولاړ ول هغه واز مایل سو او نتیجه هم ټول ولیدله لدی ورسته دا داسې امکانات چې هغه د امریکا دې ته قانې کړی چې په جګړې باندې په سیمه کې پانګونه وکړي زه فکر کوم داسې څه نشته برخلاف په سیمه کې چې کومه هماهنګي یا همغږي یا اجماع په افغانستان کې د ثبات موجوده ده او د سیمې هوادونه په دې ثبات کې خپلې ګټې ویني په ځانګړي ډول پاکستان او چین یا د چین او پاکستان محور زه فکر نه کوم چې دغه ټول ټکو ته په پام سره د پاکستان متفاوت دریځ ونیسي او له دې وروسته دې هم د سولې په ځای د انکشاف او د ثبات په ځای د جګړې برخه شي او کبار عکس دلته بیا په افغانستان کې د جګړې لمن خورشي هغه څه چې نړیواله ټولنه په اندېښنه کې پاکستان هم ویلي تاسو هم وړاندې ورته اشاره وکړه چې د تحریک طالبانو غړي په مشرقي سیمو کې کچېری سر راپورته کوي نو بیا به د پاکستان دریز په هماغه شکل چې شل کاله مخکې او بیا به د افغانستان سره په هماغه دریز وي له دې وروسته دوه ډلې چې اکثره ورته اشاره کیږي او دا احتمال مطرح کیږي چې شاید په راتلونکي کې د سیمې د بې ثباتۍ لپاره ترې استفاده وشي یو داعش ډله ده او بل تحریک طالبان پاکستان د داعش په تړاو زه فکر کوم مخکې له دې چې طالبان واک ته ورسیږي هغه وخت چې طالبان یو مقاومتي ډله وه هم افغان حکومت سره جنګېده هم په افغانستان کې له میشتو بهرنیو ځواکونو سره جنګېدل په عین وخت کې د داعش پر ضد هم طالبان جنګېدل او نسبتا حکومت او بهرنیو ځواکونو ته د داعش په ماتولو کې طالبانو ډېر مهم او اساسي رول ولوباوه په تېره په زابل کې او په ننګرهار کې نو هغه وخت چې طالبان یو ډله وه او اوس طالبان په حاکمیت کې دي د سیمې همغږي هم په دې برخه کې ورسره شته نو زه فکر نه کوم چې داعش راپورته کړی تر ټولو مهمه نقطه هغه د دینی مشروعیت ده کوم دینی مشروعیت چې د افغانستان په لرو پرتو سیمو کې او په کلیو ښارونو کې طالبان لري ډیره مشکله ده چې داعش د ځان لپاره داسې دینی مشروعیت جوړ کړی سي تر څو خلک د نظام پر ضد بلوات او پاتون ته شورش ته وهڅوي پس نړیوالې ټولنې اندېښنې په دې برخه کې بې ځای دي اغه خپل بحث لري چې نړیوال څومره اندېښمن دي ګورې د نړیوالو په حضور کې په افغانستان کې داعش راوټو کې او د نړیوالو په حضور کې داعش په افغانستان کې په یو عمده تهدید بدل شو ولدا طالبانو چې داعش منځ لري وړ او اوس چې نړیوال په افغانستان کې حضور نه لري موږ د داعش د کم ډیر په امر تحرک شاهدان هم نه یو په دې اساس زه هیله من يم چې په راتلونکي کې به داعش ونیسي کولای چې دلته یو تهدید په توګه مطرح شي بلې مسله زه غواړم بشپړ کړم هغه د تحریک طالبان پاکستان مسله ده تر دې مخکې فصل کې د پاکستان عمده تور پر افغان حکومت و چې په خوانی د ملي امنیت ادارې په دزینو تحریک طالبان پاکستان مشران ته پناه ورکړي وو د غوم لا تړې کوو همدارس پاکستان ډیره ګوته د هند استخبارات کړي پاکستانان همیشه ویلي چې ډیره داخله ده لدی ورسته د افغان طالبان وړي کې له تحریک طالبان پاکستان سره تر ډېله ایدئولوژیکي اړیکې دي تحریک طالبان پاکستان له افغان طالبانو سره د بیعت بحث لري زما ارزاده چې پاکستان به اوس هڅه وکړي چې کوم نفوذ چې طالبان پر ټي ټي پی باندې لري لاغي په استفادې د ټي ټي پی تهدید کمزورې کړي یا کم کړي یا د دې مخاونه چې ټي ټي پی پر اتنې کې پاکستان کې د مشکل جوړ کړي او په دې برخه کې زه فکر کوم اغه ټول ټکو ته په پام سره چې راتلونکي کې د افغانستان حکومت او پاکستان ورته اړتیا لري او همکاري ته ژمن دي زه فکر کوم طالبان هم شاید په دې برخه کې ټول هغه وسایل چې په خپل واک کې لري استفاده وکړي ترڅو که تحریک طالبان پاکستان ځینی غړي په افغانستان کې وي هدا اقل دیو تحرک او دیو نظامی خوځښت باعث نشي مننه کو جلالی صاحب له تاسو نه خغلی آشفته راځي چې بیا هم په د کابینې په مشروعیت باندې یو برخه کې بحث وکړو هغه څه چې نړیواله ټولنه تمه درلوده چې د طالبانو د کابینې اعلان داسې وسی چې ټول شموله وسی د غړي د ټولو
غړو په ګډون وو سي د ټول شموله حکومت وو سي اما متاسفانه اوس نړیواله ټولنه دوی پر داسې ویلي چې زینې د ملګرو ملتونو په تور نوم لاړ کیدی په زینو باندې نقدي پیسې هم یې خودل شوې دي دوی لپاره د منلو وړ نه ده څه فکر کوي د دوی د رسمیت پیژندلو مسأله وجه څه وو سي یوازې همدا مسأله چې د ملګرو ملتونو په تور نوم لاړ کیدی یا نه نور موضوعات هم کیدای شي لکه مسلکی کسان یا هم نور مسائل چې باید نړیوال معیارونه یې لري اواز مردان اواز شما قد زستا سوغا غور میرا بانی اوکی بله ما بسیار تند و سریع میفهم که بار وقت کم است قبل از سوال شما با دو سه نکته عاجل تماس مختصر میگیرم یک توقع و انتظار ما از تحریک طالب ها یا بگیم دولت در مورد کمک های اضطراری است که 1,200,000,000 است و ایره میخواین که از طریق خود توزیع بکنن ما امید دارم و آرزو دارم که تحریک طالب ها بتانن تلاش بکنن که کنترول بکنن و نظارت بکنن که این پول درست و بجا عادلانه تقسیم شود بر مستحقینش برسد و از توزیع از این پول کشورهای بیرون سوء استفاده و اهداف غیر را نکنند که بهره برداری کنند. نکته دوم میخواییم بگویم که تحریک طالب ها مکلفیت دارند و متوجه باشند که دو رقیب یا دو اپوزیسیون دارند که بیشتر هم صحبت کردیم که در دنیا سیاست بدون اپوزیسیون امکان نداره، امکان پذیر نیست. بنابراین جان دو طرف یا سیاست در مجموع همیشه چند پهلو بازی میکنه و خصوص کشورهای غربی اهداف چند پهلو و خواسته متفاوت را تعقیب میکنن. یک اپوزیسیون خطرناک که طالبها داره داعش که خوشبختانه در افغانستان اونا چانس کم دارن. به این معنا که ملت افغانستان از لحاظ ترکیب قومی قسم عیار است که بیگانه کمتر نفوذ میکنه و عرب نمیتونه اینجا او اهداف داعشی را که در کشورهای دیگه تعقیب شده اینجا تعقیب بکنن و پاکستان بازی پایان خطرناک زیر میفهمه که تغییر جغرافیا است و پاکستان به این علاقه نداره ایران به این علاقه نداره و اما اپوزیسیون دیگه که میتونه طالب ها را تحریک بکنه هم حمایت داخلی داشته باشه و هم خارجی او همین جوان با استعداد آقای احمد مسعود است که اینها اهداف و شعارهای را بلند کردن و اروپا و غرب از این میتونن که بهره برداری بکنن و چیزهایی را به دست بیارن و اما معنای زیر نداره که اینها به او پیمانه توانمند و نیرومند هستن برای ازی که صرف نظر از شخصیت ای جوان افغانستان و منافع ملی یک دست و یک پارچه و یک وحدت ملی نیاز داره و نه خراسان و نه افغانستان شمالی و جنوبی من نه کوم له تاسو نه اشرف تاسو خیر تاسو صبر تر اگر زم جانبدار صاحب نه بم د پښتنه وکم جانبدار صاحب فکر کوي چې دوه مرزر باندې نړیواله ټولنه طالبان پر رسمیت و پیژني او که نه پیژني نو وجه تاسو په نظر څه وسی ډیر څه وانده ګوري ولې نه دوی دا نه پیژني که اغه هیوادونه مطمئن دي چې د طالبان حکومت په منطقه کې سوله او ثبات راولي او د دوی ګټه پکې ده نو ولې دوی دا نه پیژني خو باید پیژني دا شپږ ګاونډي هیوادونه او همداشان اروپایان که مخالف دي او دا د دوی د سلیقې مخالف یو حرکت ده نو بیا ولې ښایي په عمل کې روابطو سره ساتي او د حکومتونو اعلانونه کوي یعنې دلته تر اوسه پورې د طالبانو وروستی دریز مخالف و طرفین و دنره تا ثابت نده یعنی هم امریکایان پا دی بانده مشکوک دی چه آیا ترپای با دی طالبانو حرکت دی دوی دی گفت رو دی تامین دی پاره و کارول سی کنه او هم داشتن دی سیمی هوا دونه دار لری چه دا با دی
سیمه دپاره مفید تمام سی او که بدی امریکایانو پټ سیاستونه بیا دی دوی له طریقه دته عملی سی. پس منتظر ست منتظر دی دوی منتظر دی د طالبانو کړنو او سیاستونو ته بالکل تاسو صحیح خبره وکولای چې دوی اوس ګوري یعنی جهان دی ترسود په حالت کې ده او کله چې دوی منافع ایجاب وکړي بیا به د تفاهم حالت ته عبور کوي او که د منافع خلاف وي بیا به تقابل غوره کوي یعنی موږ ترسد و تفاهم و تقابل دا درې واړه وریانتونه په مخ کې لرو د طالبانو د حکومت په اړه باندې او اروپایان هم چې دي د امریکایانو د مزاج نه لرې یو تصمیم نس نیولی صحیح ده تفاوت د ګټو یو څه شته خو په کل کې بیا هم د افغانستان وضعیت مربوط ده د غرب او د چینایانو د رقابت په تناسب پورې جانب تاک صاحب که په لږ وخت کې طالبان په رسمیت ونه پیژندل شي په لومړي سال کې افغانستان ته په دویم سر کې ګاونډ هیواد پاکستان ته چې ورته بیړه هم لري او په وروستۍ مرحله کې د سیمې هیوادونو ته به یې پایلې څه اوسي زه فکر کوم چې بیا هم امریکایان همیشه چې څه وایي هغه ظواهر دي په شروع کلو کې دوی دروغ ویلي او دا سیمه نه سو استفاده وکړه اوس هم چې دوی څه وایي اعتماد نه پرې کوي د امریکې عمل او دریڅه باید وکتل سي دوی غواړي چې دلته جګړه وي ځکه جګړه دا ارزانه جګړه چې چین مهارولی سي او د انکشافي پروژو مخه نیولی سي دا خو امریکایانو ته ویلي ول خدای څه غواړي باد و باران نو دوی نور څه غواړي دوی خو مقصد او ستراتیژي همدغه ده چې د چین په چاپېریال کې جګړې او بیا خصوصا داسې مساعد وضعیت چې د پاکستان او افغانستان په ځینو سیمو کې د دوی لپاره رامنځته شوی ده نو زه شک لرم چې دلته د امریکایان د سولې طرفداري وکړي ډېره مننه کوو جانبدار صاحب جنبندي له جلالي صاحب سره کوم جلالي صاحب په لنډو ټکو کې څه ډول یو کابینه حکومت مخصوصا نظام جوړ شي چې هم د نړیوالې ټولنې لپاره هم د افغانستان د خلکو لپاره د منلو وړ اوسي لنډو ټکو کې وخت مو کم دی تر کوم ډیره مهمه دا ده چې داسې حکومت چې ولسی مشروعیت ولري هم د خدماتو د وړاندې کولو وړتیا ولري تر ټولو مهمه سلام دا ده کدا کابینه هم رنګارنګ وي او د افغانستان د خلکو مشروعیت حل نه شي کړی هغه په هیڅ صورت خلکو ته د منلو وړ نه شي ثابتېدلی او هغه ولسی مشروعیت نه شي کولی زه فکر کوم کله چې موږ په کور دننه یو کارنده متحرک حکومت ولرو هغه سره به سیمه هم تعامل کوي هغه سره به نړۍ هم تعامل کوي پاتې سو د غرب سره د افغانستان تعامل تابن شل کاره جګړه شوی دا دومره زر باید موږ توقع نه لرو چې رسمي اړیکې سره پیل شي ولې په سیمه کې موږ کافي زرغون سترغونه وینو چې د افغانستان حکومت سره به وي په نږدې وخت کې د یو سیاسي تعامل ته داخليږي غرب بل انتخاب نه لري په یو سیاسي نظر هم دا ده چې طالبان منځوي کیږي دا شت په اوږد مهال کې د بې ثباتۍ لامل سي او بیا شت اروپا هم تهدید سي او امریکا هم تهدید سي زه فکر کوم غرب مجبور انده یا په لنډ مهال یا په اوږد مهال کې به دغه نظام سره یو تعامل ساتي ډیره مننه کوم جلالي صاحب کور مو ودان ډیرو قدرمن لیدونکو له ټولو میلمنو څخه په مننه هیڅ مخ خبرونه هم په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا مو الله مال